پروگرام کې اوس بیا هر کله قدر منګدونکو دا پروگرام دیمه برخه دا په دې برخه کې به تک هری پور طرف ته دا هری پور ګورنمنت پرایمری سکول چتړی چې دی په دغه کې د استادانو نشټواله دی یو استاد چې دا هغه شپګو کلاسون ته چې دی هغه سبق خای دغه خلاف چې دی دغه ماشومانو میاند چې دی هغه تل دی او دا ډیسټریکټ ایجوکیشن افیس فیمل مخ ته چې دی احتجاجي مظاهره کړی دا زموږ همکار هلته یو رپورټ تیار کړی راځي جوړون باندې دغه رپورټ ګورنو به راځو په دې باندې خبرې ترې کوو जी बिल्कुल, गवर्नमेंट गर्ल प्राइमरी स्कूल रेहाना छतरी के गांव में के मेरिया का में आप देख सकते हैं एहतजाजी खवातीन यहाँ पे आई हुई हैं। इनका ये मुतालबा है कि तकरीबन दो माह से स्कूल के अंदर एक खातून टीचर है, बाकी खातून टीचर वहाँ पे कोई नहीं है और मुसलसल महकमे से इन्होंने दरख्वास्तें की हैं, एहतजाज किया, लेकिन अभी तक जो है बच्चियों के लिए स्टाफ मुहैया नहीं किया गया। यहाँ मेरे साथ खवातीन आई हुई, इनसे पूछता हूँ असल हकाइक क्या हैं। आपके स्कूल का नाम क्या है, कितना अर्सा से स्कूल के अंदर जो है असातिज़ा नहीं है? दो माह हो गए हैं टीचर नहीं आ रही है, गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल रेहाना छितड़ी से। तो हम बार बार जा चुके हैं, पेरेंट्स जाते हैं, सब जाते हैं, मतलब वो कहते हैं कि हम टीचर देंगे, दो दिन का कहते हैं, दो महीने गुजर गए अभी तक हमें टीचर नहीं मिली। हमारे बच्चे जाते हैं जैसे बैग उठा के वैसे ही आ जाते हैं, एक हाथ काम करते हैं बस, इसके अलावा ज़्यादा काम भी नहीं हो सकता है। आपने महकमे से जो डी ओ साहब हैं उनसे बात की है, उनको दरख्वास्त की है क्या कहती हैं? कहते हैं दो दिन बाद हम भेज देंगे। कितना अर्सा लारे लगा रहे हैं आप? दो महीने हो गए। दो महीने बच्चियाँ स्कूल जाती हैं, आगे से काम करने वाला पढ़ाने वाला कोई नहीं है? नहीं है। इस हवाले से आप क्या कहते हैं, आपका क्या मुतालबा है? हमारा ये मुतालबा है कि यहाँ पे दो टीचर जोर दी जाए, अगर नहीं देंगे तो फिर इसको बंद कर दें, स्कूल बंद कर दें, क्योंकि हम अपने बच्चों को फिर कहीं और तो फिर दाखिल करवा सके ना, हमारे बच्चों का टाइम ना खराब हो। स्कूल नहीं है, स्कूल बंद है। आप इस बारे में क्या कहती हैं? मैं भी ये कहती हूँ कि हमारे बच्चे जाते हैं जैसे जाते हैं वैसे वापस आ जाते हैं, पढ़ाने वाला कोई नहीं है, काम कराने वाला कोई नहीं है, एक सब्जेक्ट का काम होता है बाकी नहीं होता, कभी वो होता है कभी नहीं होता है, कभी टीचर के साथ में दर्द है, कभी ये है कभी वो है। आज टीचर ने काम नहीं करवाया, टीचर क्या कर सात क्लास को कैसे कवर करे? टीचर के लिए भी मुश्किल आते हैं, हमारे लिए भी और बच्चों के लिए भी। स्कूल के अंदर तादाद कितनी है? स्कूल के अंदर तकरीबन 55-60 बच्चे हैं, दादाब होगी ना, लेकिन बच्चे टीचर होंगे तो। और कितना पुराना, कितना अर्सा से पहले का ये स्कूल? 40 साल हो चुके हैं तकरीबन। तो टीचर्स यहाँ पे इसी तरह होती हैं, यहाँ पे टीचर्स ना होने की वजह से कोई एडमिशन नहीं करवाता। उठा लिया गया है और एक ही है, पहले दो थी फीमेल के हमारे पास टीचर काम है। वहाँ की जो तादाद है तकरीबन 50 तादाद है, जो इसके इर्द गिर्द जितने भी स्कूल लगते हैं सब में ज़्यादा तादाद है। बुटड़ी के पास उसमें तकरीबन 200 तादाद है वहाँ पे टीचर। रियाना में पास स्कूल है उसमें भी दो ही टीचर हैं, रियाना मेहरा है उसमें भी दो ही टीचर हैं, सब में तादाद है। मीन हम कहीं से भिजवा नहीं सकते। सिर्फ जामिया नूर थी हमारे पास, उस एरिए में ऐसा स्कूल था जहाँ पर तीन टीचर्स आ रही थी, एक PSHT दो PST, हमने उसका ऑर्डर कर दिया था। जो ही टीचर प्रमोट हुई है, पहले यहाँ पे दो टीचर थी, एक PSHT एक SPST, सबिया की मार्च में प्रमोशन, अप्रैल में प्रमोशन हुई है, उसने वहाँ चार्ज लिया तब ये स्कूल सिंगल हुआ है। और इसका आर्डर हमने फिर फोर कर दिया था। सिर्फ पॉलिसी है, डिपार्टमेंट का रूल है कि एक स्कूल में जब 3 साल मुकम्मल होते हैं तो तब टीचर की ट्रांसफ़र होती है। उस रूल और उस पॉलिसी को देखते हुए हम लोगों ने इस पर कंडीशन लगाई थी कि ये मई में चार्ज ले लें, और ये आज ये चार्ज ले, ये लोग इधर आए और वहाँ पर उस टीचर ने चार्ज ले लिया था। मीन हमारी दो टीचर मुकम्मल हो चुकी हैं और वहाँ सिर्फ 40-50 तादाद है, इससे ज़्यादा नहीं है। जी बिल्कुल, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल रेहाना छतरी के इलाके के मेरे साथ आप एहतजाजी खवातीन आई हूँ। इनका ये मुतालबा है कि तकरीबन 40 साल पुराना स्कूल है, स्टाफ नहीं है। मुतअद्दद बार यहाँ लेडी DO साहिबा से इन्होंने दरख्वास्त की है, लेकिन का हाल इन पे मुतालबे पे कोई अमल दरामद नहीं हो सका। अब ये आखिरकार एहतजाज करने पर आई हुई हैं। इनका ये मुतालबा है कि हमारे बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता करने के लिए उस मुकामी स्कूल में स्टाफ मुहैया किया जाए, ताकि अर्सा दराज से जो स्टाफ की कमी है गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल रेहाना छतरी में वो पूरी हो सके। जी जी कदर मनकुदनको तक तासु कतल खबर मुआवरे दे दगे माशुमानो जिके में मोरियान एहतजाज कहो हवीदर DO ऑफिस मखता दगा जनाना DO विच द यो मशलान दे जदे दगे उस्ताद ट्रांसफर शवे व दगे पजेमान दे जदे बले उस्ताद आ बदल शवे दगे स्कूल ता नन जिके दगा जनाना एहतजाज लपार DO ऑफिस तरह गली दे वक्त के जदे हल ता चार जागते शवे दे बलखवा दगे जनाना वई जब स्कूल के उस्ताद तैनात नकले शवान मंग खपल माशुमान दगे स्कूल दे बन गशी यारी माशुमान तो जदे हल ता तालीम वर्क के उम्मीद दरु जदे DO फीमेल जिद हगा बाजार तर जरा तो उस्ताद तैनाती जिद हगा पदगे खपल स्कूल के यकीनी के जदे गशान माशुमान जिद हगा खपल इज दकले पूरा कलेशी।
خضرمنو اوس په تک نوخار طرف ته څنګه جتا پته پټول ملک د ګرانې او چپرا غلې دا د نوخار اولس دغه ګرانې نه چې دی سخت پریشان دي دوی وی چې د اوړو قیمت چې دی هغه 3.5 پورې رسیدلې 3,400 روپیه ته شل کیلو تروړ چې دا هغه رسیدلې دا د اولس د غستونه د غریب د غستونه دغه اوړو چې دی هغه بهر شوی دي د نوخار اولس وی راځي چې وګورو دغه رپورت اوڑا تو 3,200-3,300 روپئے سے لاڑا مہنگائی دم رہا تھا جو غنم دم روشو پاکستان کے نواغے پہ ہو جو دم 3,300-3,400 روپئے اوڑا تھوڑا لاڑا ہر شے گران دے دا پر حکومت اخپل مسئلے الکی عوام فکر دی دنشتا دی عوام سر ظلم کے لیا کہ عمران خان حکومت کا ختم دو 15-16 روپئے تھوڑا ہوا اس 3,300-3,200 خیر آباد کے تھا کے پی کے پشاور کے 3,600-3,700 سے دلی تھا نزا ڈھیر زیادہ ظلم زیادہ امپورٹر حکومت ڈھیر ظالم ظلم کے عوام سرا دے دے مہنگائی خلاف سا ایکشن پاکستان پکار دے جی وجہ دا د جی چې رستو نا مال بند دے یعنی پنجاب نا پدغه باندې ارزه کې چک پوسټ لگے دلے نو غنم نه راپری دی مونږ دل تک لاړ شو کم یو میل تم لاړ شو بالکل جارو پکې والی شي وی بلو والا مالکان مو ګر دی چې غنم راضی نه نو مونږ تاسو تکم زین نظر کو نو چې دا غنم آزاد شي او ار یو زه ترسی نو بیا به ان شاء الله چې وړ مرزان شي او بس دی اهم وجہ دا دا ټول نا غټه وجہ دا دا چې پنجاب نا غنم نه راضی دغه ترسیل نشتا غنم ډیر او شلار ځای کې الحمدلله ډیر شوی دي خو وجه ادا د چې پنجاب بند دی پنجاب ناراضی کوي سبزی وو شي الټا تاوان الټا قرضداري د بندایو دومره مهنګای شو 400 ګران دي نو وړي وړي شو نو چې دی وړي شو نو چای وړي شو نو پي وړي شو وو شي 400 دومره مهنګای شو چې اس شیم نه شوړي ا سبزی کې سړي سبزی نیمه وو ګرځو نیمه خرڅ شي دنه 200 روټي وځي یو تورڑے نا پا 3,500 کے یو تورڑا تھا او پا 15-16 کے روٹائی چلی گی آگے کے مخلق ہوئے چھ منگ سارے گزارا ہو کئی منگ دیشتہ مہنگائی نا ڈیر تنگی تر آگلی ہو بس قرض دار یو ڈیر شے مغاڑو چھوڑو ارزان شی دا غوډر زیاد غریب سړی خلارا په دې وخت غرق دی ولی چې 3,300 روپے تروڑا درې راځي با سلوړو دې وکار کې مرشو ته وړو تروڑا غټي دې کې بچنی سوړي غوډي بس وړي نورا سبزی بس وړي بلونه بسا داخلي دا با خري غلا ته مو کېنو دا شو کې بکاو خپل بچي بساتو دا غوډر زیاد دی او دا حکومت والا ډیر زیاد دی کوي موږ سره اوس کو پاکستان کې غنم ډیر دی دا ډیر زیاد دی ونه دا مونږ ټول مزدوران یو دي ځکه ناس یې ورو تر ماخامه پوری کور ته مونږ تجزو بچو تا کله سیو سو کله یو نسو مزوری بای اڑشته دنه پدی حکومت کی بای مونږ ډیر ذلیل شو په نور حکومتونو کې بیا زمون گزاره به کیدا دا ډیر عوام غریبانان راشي تر ماخام ماسختنه پوری اخر ناستی دای به کوم لار کوي ځان ته بجلی ګران دا وړه ګران دی وړی چینی ګران دا رور مونږ ته پکار دی چې لکه مونږ سره رحم وکي دای کې رحم نشته دی انسانانو کې بای دا چکم راځي هغه زیات کرد غریب وینې ته ناسته غریب وینس کی مونږ دا وایو چې دا دی غریبو دا پاره دی لګ ترس په مونږو کې وړي مونږ ټول غریبانان دلته راځو تر ما خامہ تر ما سوتنه پور ناستي کارونه نشته وروره مونږ ناستي دغه سي غنم خو جی به ډیر زیات شوی دی خو مهنګای ته کوم مونږ ګورو نو مهنګای نه دا کنټرول شوی وړو تروڑا اوس هم 3,300-3,400 کې مونږ ته ملایوي کې لګیا دا نو لہذا دا دومره غنم مو شو کټایانې وشو په کار دا و دا وړو 2,000 تر اغلې وي حکم حکومت راغلی دی هغه دا دعوه کړی دی چې مهنګای ختموم خو مہنگائی یو هم نه ختم کړي که سابقه گورنمنټونه وو که موجوده گورنمنټ دی مہنگائی حوالے سره هغه اس اقدام نه دی کړی دی ټیم کې پریشان غریب کس دی که مډل کلاس طبقه ده ولی هغه صرف توجه اشای خودنوش ته ورکوي چې زما کور کې وړوي چینی وي وړی وي هغه نور خواهشات نه لري موجوده گورنمنټ ته دا موږ درخواست کوو چې کم از کم دا اوړو قیمتونه دې ډاون کی او مہنگائی خلاف تاسو راوتی وای خو تاسو مہنگائی خلاف څه اقدام اوچت نه کوو نو لہذا مونږ غریب خلک یو مډل کلاس خلک یو مونږ وایو چې دا وړا چینی وړی چې مونږ ته ګران شي مونږ دغه غواړو باقی مونږ خواهشات دومره زیات پورې نه دي او زمونږ چې کوم موجوده انتظامیه ده ذلي انتظامیه دو سپیشلی هغې تخواست کوم چې هغې د اکشن والی چې آیا دا دومره غنم شوی دي غنمو کټیانې وشوي بیا هم اوړو ریټونه ډاون نه شو نو ذلي انتظامیه ته هم پکار دی چې هغه هم راوچت شي راپاسي چې بھائی آیا دا ولې او موجوده گورنمنټ اعلی حکام چې شمرم دی هغې ته مونږ دا ریکویسٹ کوو چې خدا را دا غریب کس باندې رحم وکړي دا مہنگائی کنٹرول کړي باقی دعا به کوو چې زموږ ملک د الله پاک خپل حفظ امان کې وساتي زما د مشرانو ته دا ریکویسٹ دی چې دا خیبر پختونخوا چې کم دی نو دا د پاکستان مین حصہ ده او دغه سے چې کم دی په پنجاب کې د اوړو تروړو چې کم ده هغه په 280 روپۍ ده او په خیبر پختونخوا کې نن د اوړو بازار کې دا پوزیشن دی چې اوړو اډوشته دی نه
پکار خدا دا چھے آگا باندے پنزوس روپے یا سل روپے جکا میں کرایا راضی تو پا آگا حساب سر مونگ تا دلتا پا چوبیس سو کے ملاوے دے یا یہ سل روپے دکاندار گٹا کھولے مونگ تا پا پچیس سو نو آگا تروڑا دے مونگ پا دے خیبر پختونخوا کے پا پینتیس سو روپے ہم نہ ملاوے گی اس یہ مزدور مزدوری کئی نو آگا خود دو رضے درے رضے مزدوری ہو کی نو یو اڑو تروڑم نشی آغستے نو آخر بد دے غریبانہ نو سکی گی نو مونگ دے وزیر اعظم صاحب تدا ریکویسٹ دے تاس تبل امیر مقام صاحب چکم دے نو ریکویسٹ ہم کڑے دے دگا دے اوڑو بارہ کے او تاسو چ خام خا دے اوڑو یا دے غنمو چکم پابندی لگوئی نو آگا تاسو پہ بھونڈریا نو وہ لگوئی زکا چ مونگ خو بد پاکستان کی ہو نو دے مونگ باندھے پابندی مو صرف لگا بولی دا بونڈریا نے پخی کئی نو بونڈریا نو نہ افغانستان تا اڑ نہ جی نو ان شاء اللہ دے مونگ دا اڑ بخل ارزان شی نور سنیشم ویلے خدا وحما دے غریب عوام ہوتا غریب خلق ہوتا دیاڑی مار ہوتا لوگوں نے اگو رہی تو دی طرف نہ لوگوں نے احساس ہو کئی اللہ تو اگو رہی اور رسول تو اگو رہی زو نور اسم نے وحما یو دیاڑی مار دے روزے آٹھ سو روپئے نو سو روپئے زر روپئے دیاڑی آخلی آغا پچیس سو روپئے تین ہزار روپئے توڑا آخلی آخر آغا بچوں تو بس جواب بھر گئی آغا بس سنگ جوانتے رہی ماں عزت مندو نور سے اسم نے میں خلق اندے دا دے عوام و خیال ہو کئی ذکر دا کرسائی تاستا عوام در کئی دا کرسائی تاستا عوام در کئی دا تاسو ناغشتیم شی دام نہ تاسو نشیا گشتے دا غور سر ہو رہی دا کور صحیح تاس تو عوام در گئی آگا در گئی جب بربند بخفو گرجی غریبانان آگی تاس تو کور صحیح در گئی دا والا عزت مندہ دا کور صحیح دا دے کور صحیح خیال بکے زمونگ خیال بکے دا دے دا دغن دے جے دا غریب چکم دے پا اڑو پاسے ٹول روز گرجی بازار آگا سر تی دے سر تازی اڑو نشتا جی قدر من گدن کو تاسو اور نوخار ولست دی هغوی د وړو د گرانه او د آدم فرهمه خلاف چې دی سخت پریشان دی او دوی د احتجاج کول د لکوم ورکړي د فریاد کوي حکومت لا چې د ملک دننه او چې کوم وګړي وسیږي هغه ته دغه د وړو فرهمه یقیني کړی شي ځکه چې غنم ری بده شوی دی تریشری شوی دی په کار د چې وړه په زری ملک پاکستان کې هر یو وګړي ته نن چې دی هغه ملاویږي قدر من گدن کو د پروګرام په درېمه برخه کې به تک کوز دیر طرف ته خدای نه وړاندې وښوي دی وړي شانتي دمه تاسو مشرق ټي وي سره اوسه